افغانستان دولت ویلی دی د انتقال د چارو د بهیر پای ته رسیدو او بهرنۍ ځواکونو تر وتلو وروسته د افغانستان وضعیت ثابت پاتې کیږي او تر لاسه شوي پرمختګونه عوامن ته هیڅ ډول زیان نه رسیږي. دا چې د افغانستان په ناامن سیمو په ځانګړې توګه د پکتیکا ولایت چې د پاکستان سره د قبایلي سیمو سره په ګډه پوله پروت دی، د انتقال پروسه په کې څومره د ډاډ وړ پرمخ روانه ده او عمومي وضعیت پاکلی د همدې ولایت له والي محب الله سمیم صاحب نه ارزونه اخلو چې د کابل په سټوډیو کې دی. سمیم صاحب، تاسو ستړي مشم پروګرام ته په خیر راغلی. اول به دغه د امریکای او د افغانستان د دولت د دې ورستی چې څو شی به مخکې تاسو پر راپور کې موارد دل د دې انتقاد په اړه باندې خبري وکړه. تاسو د متحده ایالاتو دا انتقاد چې افغانستان دولت باید د دوی نه مننه وکړي، د ټولو قربانیانو نه یوازې د عسکرو د وژنې، تاسو څنګه ارزوئ؟ دوی زیات تاکید داده چې په افغانستان کې دولت ظرفیت سازی سم نه ده کړی. آشنا صاحب، تاسو ته او د آشنا ټلویزیون ټولو مینوالو ته خپل سلامونه او نیک هیلې ډالۍ کوم. ما د پیزي صاحب خبرې واورېدلې او زه هم په هغو باندې اکتفا کوم او ورسره هم نظر یم. بلې اوس یعنی تاسو که مشخصا راشم د پکتیا ولایت څومره د دولت په چوکاټ کې ستاسو د حکومت په چوکاټ کې خصوصا ظرفیت سازی شوی د پټولو برخو کې چې لازمی ګڼل کیږي، خصوصا د غوره حکومتداري د پرمخ وړلو لپاره؟ په تیرو لسو کلونو کې مو ډېرې لاسته راوړنې درلودې، یعنی ظرفیتونه لوړ شوي دي، ښه کادرونه په دندو باندې ګمارل شوي دي چې ښه بېلګه یې همدانن د اصلاحات اداري د کمیسون لخوا له ډېرو شخصیتونو او کادرونو نه د امتحان اخیستل و چې دا د شایسته سالاري لپاره و، د ښو خدماتو د عرضه کولو لپاره و. همداراز د پکتیکا د ولایت په سطحه باندې همدغسې پرمختګونه لرو او ظرفیتونه لوړ شوي دي، د کار وړ کسان په دندو باندې ګمارل شوي دي. دا چې موږ هر څه په هیواد کې له صفر نه شروع کړي دي، نو له دې نه وروسته به هم هڅه کوو تر څو وتوانېږو د کار وړ کسان په ولسوالیو کې په مرکز کې په دندو باندې پسې وګمارو تر څو وکولای شي خلکو ته ښه خدمات عرضه کړي. تر ډیره پورې تاسو هم اوري او چون د حکومت چارواکي استی په جریان کې استی، تاسو هم ماموریت هم داده او تر ډیره بیرون د دولت نم دا تبصری مطلق روان دي چې د انتقال بهیر چې په 45 پړاوونه او په 45 برخو کې مخکې روان دي، دا باید څنګه لاړ شي؟ د سوال شي چې په پکتیکا کې په دغه د انتقال په بهیر کې اغاستی خندونه څه شي دي ستاسو د دغه ټولو پرمختګونو یا هدفونو په وړاندې؟ په پکتیکا کې مو هم په تیره اونۍ کې د وو ولسوالیو د امنیتي چارو د لیک د پروسه تر سره کړه. لنیکه مرغه په هغو لرو پرتو ولسوالیو کې چې اوس د افغان امنیتي ځواکونو لخوا ساتل کیږي هلته وضعیت ښه ده، ورځ تر بلې خلک باورمند کیږي او رانږدې کیږي له خپل اسلامي دولت سره او له خپلو چارواکو سره مرسته کوي، همغږي کیږي. یعنی ورځ تر بلې د بهبود او ښوالي خواته تللي یو، یعنی له کومې جدي ستونزې سره نه یو مخ شوي. دا د لیږد پروسه یوه ملي پروسه ده او طبیعي خبره ده چې په تدریج سره به له سکیجول سره سم یا له پروګرام سره سم په ټول هیواد کې پلي کیږي او ورځ تر بلې د موږ د امنیتي ځواکونو وړتیاوې لوړیږي، ظرفیتونه یې ښه شوي دي. او زه امیدوار یم چې زموږ د امنیتي ځواکونو په واک کې به ښه تجهیزات، ښه اسلحې ورکړل شي او دوی به د خپل هیواد د ساتلو جوګه وي. او دا کار دوی مخکې هم کړی ده، اوس یې هم کوي، له دې وروسته به یې هم کوي. تر ډیره پورې راپورونه همدارا رسیږي چې پکتیکا یو د هغو ولایتونو نه دی چې خصوصا د هغه سیمو سره سرحد لري چې هلته د یاغیانو ډلې وي میشتې دي او ناامني کېدلی شي چې پېښه شي. خصوصا 2014 نه ډېرې تبصرې کېږي چې افغانان به څومره وکړلی شي چې په همدې موجوده ظرفیت سره او یا په دې موجوده تجهیزاتو سره چې دوی لري امکانات لري او کمالات کړي دي په دې باندې امنیت خوندي وساتلی شي. تاسو مطمئن هستئ چې دغه وضعیت ساتل کېدلی شي؟ دا چې اوس هر افغان د خپل خاورې د ساتلو هوډ لري او ډېرې ناخوالې او ستونزې شاته پرېښې دي، هر افغان هڅه کوي چې د وطن ساتنې خواته په ملي روحیه
د خپل خاورې د ساتلو لپاره ال خپل اسلامي دولت سره په شریکه کار وکي او مرسته وکي. نو زه ډاډه یم چې د دغه همغږي او دغه یووالي په نتیجه کې د ملي یووالي په نتیجه کې به ان شاء الله موږ د شوالي خواته ولاړ سو، موږ به خپل خاور او خپل هیواد وساتو، خپل سرحدونه به وساتو، خپل ملي شتمنۍ ملي ګټې به وساتو. په دې رابطه باندې زه تشویش نه لرم. بله محب الله صمیم صاحب، کور مودان چې زموږ بلنه منلې وه او ډیر وخت پر زموږ پروګرام سره پاتې شوی، تاسو نه مننه کوم.